बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په خیراله او ستړي مو شوم ملګرو په نننی کلاس کې مستاسو د پاره ډیر مهم ټکی راوړي نو تاسو کلاس تر پایه پورې وګورئ ان شاء الله دا ټول ټکی به تاسو په اسانه طریقې سره زده کړئ ویډیو در سره لایک کړئ او کو چینل هم نه سبسکرایب کړئ نو چینل هم سبسکرایب کړئ بټن اپ څه ته وي کله چې موږ خپل بټن تړو دی ته وي بټن اپ ټیک اپ څه ته وي کله چې موږ خپل کمیس وکاږو یعنی تاسو چې کم کمیس دی دا چې تاسو کله وکاږئ دې ته په انګلیش کې وایي ټیک اپ زیپ اپ څه ته وایي کله چې تاسو خپل زیپ تړئ یعنی تاسو چې کله خپل زیپ تړئ دې ته تاسو په انګلیش کې سمپل ویلی شئ زیپ اپ کیک اپ څه ته ویلی شي کله چې تاسو ډته وهئ یعنی که تاسو فټبال وغیره له ډته ورکوئ دې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ کیک اپ انزیپ څه ته ویلی شي کله چې تاسو خپل زیپ کولا وخی یعنی تاسو چې کم ګرګری په کمیس کې لګېدلی دا کولا وخی انزیپ ان هوک څه ته وي دا به تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې خامخا ووایئ ځکه چې تاسو نه زه کوم سوال وکم د هغې جواب ماته ډېر کم کسان راکوي بل موږ سره راسه دی سکویز یعنی سکویز څه ته وي کله چې تاسو د یو څیز نه اوس مثال خبره تاسو پیسې واشي ټوپ وغیره نه تاسو ټوپ راوکاږئ دې ته وایي سکویز بل موږ سره راسه دی سکویش څه ته ویل شي کله چې تاسو په یو څیز باندې زور راوړئ یعنی مثال خبره تاسو یو څیز باندې زور راوړئ دې ته وایي سکویش بل موږ سره راسه دی پریس څه ته وایي کله چې تاسو یو څیز پریس کوئ زور ورکوئ یعنی تاسو چې کله بټنه کولا وخئ نو دې له زور ورکوئ دې ته وایي پریس بل موږ سره راسه دی کرش څه ته وایي کله چې تاسو په چټو کې مطلب څه مرچ وغیره میده کوئ نو دې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو کرش بل موږ سره راسه کرامپل څه ته وایي کله چې تاسو د لاس په ذریعه یو څیز له زور ورکوئ یعنی راغونډوئ دې ته وایي کرامپ بل موږ سره راسه دی رنګ څه ته ویلی شي رنګ چې کومه دی دا موږ نیچوڼولو ته وایي یعنی تاسو کپړو نه اوبه وکاږئ دې ته ویلی شي رنګ هیډ آن څه ته وایي کله چې دوه ګاډي خپلو منځ کې وجنګېږي نو دې ته څه ویلی شي هیډ آن یا یو بل له مخې له ورشي کریش څه ته وایي کله چې تاسو یو څیز سره مطلب اکسیډنټ وکئ نو دې ته څه ویلی شي کریش یعنی اکسیډنټ وشي یو بل سره وجنګېږي بل موږ سره راسه دی کولیجن تاسو سره به دا دوه ګاډي ښکاري دا خپل منځ کې جنګېدلي دي نو دې ته په انګلیش کې موږ څه ویلی شو کولیجن کنفلیګریشن دې ته وایي تاسو چې په کله په خپل ګاډي باندې اور ولګوئ یا نور دغه رنګې تاسو څه حادثه وکئ دې ته ویلی شي کنفلیګریشن فلپټ څه ته ویلی شي کله چې ستاسو ګاډی نسکور شي یا واوړي دې ته موږ په انګلیش کې سمپل ویلی شو فلپټ برانچ څه ته ویلی شي برانچ چې کومه دی یو خاښ ته ویلی شي د بوټي یو خاښ ته موږ ویلی شو برانچ لاګز چې کومه دی تاسو کله خپل بوټي ووهئ او هغه ورکوټه کوي د هغې نه مطلب یو داسې دغه جوړ کوي دې ته ویلی شي لاګز آکس څه ته ویلی شي آکس چې کومه دی موږ تبرګي ته وایي یعنی په تبرګي باندې موږ مختلف قسمه هر څه کټ کوو دې ته ویلی شي آکس بارک چې کومه دی دا تاسو څه ته ویلی شي دا چې تاسو کومه دی یعنی او پرتو شانته ته ویلی شي یعنی د دې چې را تاسو کوم پردې درته ښکاري ته وایي بارک سا څه ته ویلی شي ارې ته موږ څه ته ویلی شو سا په انګلیش کې تاسو نه څوک تپوس وکړي چې ارې ته په انګلیش کې څه وایي تاسو به ورته سمپل ویلی شئ سا یعنی اره سټمپ څه ته ویلی شي سټمپ چې کومه دی تاسو ته به را بوټی ښکاري د دې چې را کومه جرړې دې ته وایي سټمپ اوټ شیوینګز څه ته ویلی شي د بوټي چې کوم پوستکي یعنی هغه نري تاسو به کتلي نو دې ته تاسو ویلی شئ اوټ شیوینګ اوټ کټر څه ته ویل شي اوټ کټر چې کومه دی دا هغه کس ته ویلی شي یعنی چې کم کس بوټي کټ کوي او دا تاسو هغې ته هم ویلی شئ کله چې یو انسان په اره باندې یعنی د ارې په ذریعه باندې یا بل څه په ذریعه باندې کم دا بوټي کټ کوي دې ته موږ ویلی شو اوټ کټر یعنی اوټ کټر موږ څه ته ویلی شو کم کس چې بوټي کټ کوي هغه ته هم تاسو اوټ کټر ویلی شئ او که په کم سیز باندې هغه بوټي کټ کوي هغې ته هم تاسو اوټ کټر ویلی شئ تاسو ما سره کلاس تر پایه پورې وګورئ انشاءالله په دې ټکي کې به تاسو څه مسله هم نه او که تاسو ته نور دغه رنګې ټکي پکار دي نو تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې خامخا وایي بل موږ سره
ټرنک څه ته ویل شي؟ ټرنک چې د بوټي کومه تنه وي هغې ته تاسو په انګلیش کې سمپل ویلی شي ټرنک. یعنې ستاسو په کور کې یو بوټی دی او تاسو ته بره خاښونه وغیره ووال او تاسو سره چې کومه دا حصه پاتې شي نو دې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ ټرنک. ملګرو زه امید کوم چې دا کلاس به ستاسو ډېر خوښ شوی هم وي. که ستاسو دا کلاس خوښ شوی نو تاسو دا د خپل کور ماشومانو سره هم شریک کړئ، ځکه که هغو د اوس نه دغه رنګ انګلیسي زده کړي نو بیا به هغو ته په دې کې هېڅ قسمه مسله نه وي. نو انشاءالله زه امید کوم چې ستاسو به دا کلاسونه خوښیږي. ما ته ښایسته شانته کمنټ هم وکړئ که ستاسو کلاس خوښ شوی، او که تاسو ته د څه ضرورت وي نو بیا هم تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ وکړئ، نو په هغه ټاپک به زه تاسو ته ویډیو جوړوم او ستاسو مخې ته به راوړم. ملګرو که چېرته تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل در څخه خامخا سبسکرایب کړئ، او په څه کې درته مسله هغه هم تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې منشن کولی شئ. ملګرو دا و زموږ نننی کلاس. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغې وخته پورې ماله اجازت راکئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډېر ډېر یاد ساتئ. چېرته چې هم اوسئ خوشحاله، اباد، بریالي، ژوندي او ګړندي اوسئ. د الله په امان.